سموده مخکې مونږ دیر تتلو نو زمونږ یو مدرس د هغه والد سے وفات شو د هغه جنازې لتلو واپس چې راتلو په گاڑی کې یو ډرایور دی یو عام یو تبلیغی مرګری دی عالم نو ادرې علما په دې گاڑی کې نو په دې گاڑی کې د صحت په موضوع باندې خبره شروع شوه نو تاسو خیال کړی په یو مجلس کې په یو موضوع خبره شروع شي نو د هغې موضوع متعلق چې چا سره څه معلومات دي هر سړی بیا وایي نو هغه تبلیغي ملګری وایي چې دا زه کوم ډاکټر سره کار کوم ایو ډاکټر سره کار کوم زه کوم ډاکټر سره کار کوم نو دا خو به زه وایم چې دیندار دی ځکه پنځه وخته مونځ کوي پنځه وخته مونځ کوي خو د هغه د ظلمونو دا حال دی لږ د هغه ظلمونه وی هغه چې دا خبره وکړه نو چا چې گاډی چلو ڈرائیور هغه وی زما زوی د لیبارټری والا سرکار کوي زما زوی لیبارټری والا سرکار کوي او زوی مې راته وی چې مونږ 90% ټیسټونه د سره کو نه 80% ریزلټ لیکو نیگیټیو پازیټیو 80% لیکو هغه چې دا خبره وکړه نو زمونږ د مدرسې یو مدرس په دغه گاډی کې مونږ سره ناستو هغه وی زما بیبي د سور وزن هسپتال کې وه نو چا مې د هسپتال هغه عملی سره کاونټر والا سره تعارف کړو چې لکه مولوي صاحب دې خیال یې کوي وایي یو ورځ د اتوار ورځ وه عام ډاکټرانو چټي وه یو ډاکټر صاحب راغی د ټولو وارډونو نه فایلونه راغونډ کړل ټولو ته یې دوایي ولیکله او وایي چې مخامخ سټور نه دا دوایي راوړی وایي ما ته یې ولیکله مولوي صاحب وایي مونږ وایي چې هلکه دا ښه سړی دی چې د اتوار پر ورځ راغی او ټول مریضان یې وکتل و امام خلق روانو مخامخ پورې غاړه سٹور نه دوایی روړله زم روانو ما هغه کاونټر والا چا سره چې زما تعارف شو اما ته آواز کړی وایي مولوي صاحب دې خوا راشه وایي تا ته یې ولیکه وایي ما وایي چې او ما ته یې ولیکه ته راوړه دې خوا چې وی کته نو اچټې وشلو او هغه ډسبین ټوکرې ته یې واچو ما ته یې وایي چې مولوي صاحب هیڅ ضرورت نشته مه راوړه دا دوایی وایي ما ورته چې ولې وایي راته وایي چې دا ظالم د اتوار پرز د دې د پاره راځي چې عام ډاکټران نه دا دوایی دې مریضانو ته هیڅ بې سلی کی مخامخ سٹور والا سره خبره ده استاس وایي د ته انسان ویلی شي د پیسو زیا خدا ده یو دوایی چې چاته ضرورت نه او ته ورته لیکې نقصان به کوي که نه کوي مسلمانی خوڑے لوی اعلی سی دی دے او کافر نم دے توقع نشی کولی زکه ما دے یو ڈاکٹر لیکچر اوریدو اغه وی اغه دوائی اغه گولے چې مونږه عام طور د فائدې سیز غنو خو چې اغه مسلسل استعمالې لکه د ویټامینو دا گولے ټول خلک استعمالې کنه او د ویټامینو دا گولے مسلسل استعمال دام په ګردو اثر کوي وګوردو اصل بهرحال د خبرې مقصد مې دا یو خو د پیسو تباهي وه بل د خپلو پیسو دپاره د هغې د جن سره لوبې کې داسې انسان دا خو د مسلمان کار نشي کېدی د یو انسان هم نشي کېدی دې داسې ولې کوي د محمد عربي جن نه دې زده کړی دغه جن دې نه دې زده کړی کوم چې مې درته لږ مخکې بیان کړو په هغې کې د انسانیت خیرخواهي ده دې وجه نه پلارانو کې یو جنون دی بس چې بچی میں پار طریقه چی ڈاکٹر شنو افسر شی او حاکم شی او داغه د بنیادی دینی تربیت نه غافل شی